سلام قدرمنو لیدونکو د نن ورځې تازه او مهم خبرونو ته خره غلاست لمینه یوټیوب چینل څخه رئیس الوزرا وایي شل کلونو کې هیڅ بنسټیز کار نه دی شوی د بندیزونو پر ځای دې خبرو ته لار پرانستل شي رئیس الوزرا ملا محمد حسن اخوند وایي چې نړیوال هغه تهدیدونه بیا تکراروي چې په تیرو شلو کلونو کې هیڅ نتیجه ورنکړه د رئیس الوزرا په خبره شل کاله په افغانستان کې د هر ډول وسلو ازموینه وشوه خو کومه نتیجه یې نه ده درلودلې او اوس په کار ده چې د بندیزونو پر ځای خبرې وشي نوموړي زیاته کړې ده چې نړیوال هغه تهدیدونه بیا تکراروي چې په تیرو شلو کلونو کې هیڅ نتیجه ورنکړه د رئیس الوزرا په خبره شل کاله په افغانستان کې د هر ډول وسلو ازموینه وشوه خو کومه نتیجه یې نه درلوده او اوس په کار ده چې د بندیزونو پر ځای خبرې وشي هغه وویل نړۍ د اسلامي امارت پر مشرانو د بندیزونو په لګولو سره غواړي چې افغانستان پخوانیو کلونو ته ور وګرځوي قاری سعید خوستی وایي د الهه نومې نجلۍ سره مې په زوره نه بلکې د هغې په خوښه واده کړی و د الهې په نوم یوې نجلۍ په ویډیو کې د طالبانو د سرپرست حکومت د کورنیو چارو وزارت پخوانی ویان قاری سعید خوستی باندې تور پورې کړی و چې د هغې سره یې په زوره نکاح کړی او هغه یې وهلې او ډبولې ده الهه نومې نجلۍ چې خپل ځان د کابل اوسیدونکي بولي په ویډیو کې وایي هغې غوښتل چې د ځان خلاصون لپاره له هېواده وتښتي خو د طالبانو لخوا د تورخم په کمساری کې نیول شوی او بیرته کابل کې زندانی شوی هغه په خپلو خبرو کې زیاته کړې ده چې په بند کې د هغې سره ډیر بد چلند کیده او هغه په زوره مجبورېده چې د خوستی پښې مچو کړي د تیر حکومت امنیتي ځواکونه وایي افغانستان کې له ویرې ډک ژوند تیروو یو شمېر هغه افغان پخواني امنیتي او دفاعي ځواکونه چې له امریکایي ځواکونو سره یې په بېلابېلو ولایتونو کې تر لسیزې زیاته موده په ګډه دندې ترسره کړې له افغانستانه د نړیوالو ځواکونو وتلو او د طالبانو په واکمنېدو لا هم افغانستان کې میشت دي او ادا کوي چې له ویرې ډک ژوند تیروي دوی وایي په هیواد کې دننه یې د امنیتي ګواښونو تر څنګ بدو اقتصادي حالاتو او بیکاري هم ژوند تریخ کړی دی له دغو سرتیرو یې یو شمېر ازادي راډیو سره خپل هغه اسناد شریک کړي چې ښایي په امنیتي او دفاعي برخو کې تخصص او کلونه تجربه لري خو د امنیتي ګواښونو له امله نه غواړي هویت او اسناد یې خپاره شي دوی غوښتنه کوي چې نړیوال همکاران یې په خپلو ژمنو عمل وکړي او له افغانستانه دې وباسي او یا دې هم د طالبانو حکومت په هیواد دننه امنیت خوندي او په خپلو دندو وګماري یو پخوانی افغان پوځي چې نه غواړي په راپور کې نوم واخیستل شي وایي دیارلس کاله یې د هیواد په بېلابېلو ولایتونو او لرې پرتو سیمو کې د افغانستان په لوړ پوړو امنیتي ادارو کې دنده ترسره کړې خو اوس بېکاره او له ویرې ډک بې برخلیکه ژوند تېروي استن وایي له امریکا د دفاع په موخه مو افغانستان ته ځواکونه لیږلي وو او لا مو جګړه پای ته نه ده رسېدلې د امریکا د دفاع وزیر لوید استن په افغانستان کې له خپلې شل کلنې جګړې د دفاع کولو تر څنګ ویلي چې دوی له ځانه د دفاع په موخه دغه هیواد ته ځواکونه لیږلي وو نوموړي دغه څرګندونې پرون د امریکا په فلوریډا ایالت کې د ځانګړو ځواکونو قمندان د تبدیلې په مناسبت نیول شوو مراسمو کې په داسې حال کې وکړي چې نن له افغانستانه د امریکایي ځواکونو د وتلو یو کال پوره کیږي استن په افغانستان کې د امریکا له جګړې دفاع وکړه خو دا یې هم وویل چې هلته لا د امریکا کار نه دی تمام شوی د استن په وینا د سپتمبر له بریدونو وروسته یې ځواکونه د امریکا د امنیت خوندیتوب لپاره افغانستان ته ولاړل ځکه چې القاعده پر امریکا برید کړی و هغه همداراز ویلي چې افغانستان کې د ترهګرو پر ضد د دوی جګړه پای ته نه ده رسېدلې اسلامي امارت پر افغانستان د امریکا له برید مخکې هم ویلي و اوس هم وایي هیچ چاته اجازه نه ورکوي چې د افغانستان خاوره د بل کوم هیواد پر ضد وکاروي نظری وایي د مقاومت جبهه په شپږو ولایتونو کې د څلورو زره ځواکونو په لرلو د طالبانو پر وړاندې جنګیږي د مقاومت جبهې د بهرنیو اړیکو مسؤول علي میتسم نظری ویلي چې مقاومت په تیر کال زیات شوی او د افغانستان له څلور دېرشو ولایتونو څخه په شپږو ولایتونو کې د څلور زره روزل شوو ځواکونو په لرلو سره د طالبانو پر وړاندې جنګیږي نظری سیشن به د وږې پر اتمه له سی این این شبکې سره په خبرو کې ویلي هغه څه چې موږ ته څرګند دي دا چې د ښځو د حقونو د بشري حقونو دیموکراسي او ترهګرۍ پر وړاندې د طالبانو د دریځ نیولو له امله د افغانستان د نښتو د پای ته رسولو لپاره سیاسي حل لارې د پلي کېدو وړ نه دي یا موږ باید هیواد له طالبانو څخه آزاد کړو یا هغوی د سولې بهیر منلو او بدلون ته اړ کړو نظری زیاته کړې هغوی له بېلابېلو هیوادونو څخه غوښتي چې له مقاومت جبهې سره مرسته وکړي خو د تاجکستان په څېر هیوادونو پرته نورو هیوادونو د افغانستان مسایلو ته لیوالتیا نه ده ښودلې داعش او القاعده بیرته افغانستان ته تللې د امریکا د کانګرس غړي مایکل والډس له بی بی سي سره په مرکه کې ویلي چې د القاعده د مشر ایمان الزواهری له وژل کېدو سره موږ پوهیږو چې دغه ډله بیرته افغانستان ته ستنه شوې ده
والپس وویل په کانګرس کې زموږ استخباراتي ټولنه موږ ته په ښکاره ډول وایي چې داعش او القاعده بیرته افغانستان ته ستانه شوي او دوی پلان لري چې بیا پر لویدیځ برید وکړي. هغه زیاته کړه چې که څه هم دا ډلې د پرمختګ په حال کې دي، خو د مخنیوي لپاره یې له سپینې ماړۍ کوم اغیزمن پلان نه دی لیدل شوی. د امریکا کانګرس غړي د بی بی سي د خبریال د دې پوښتنې په ځواب کې چې تاسو اوس له سپینې ماړۍ څه غواړئ چې وی کړي، وی ویل چې د اډې د لرلو لپاره باید د سیمې له هیوادونو سره اړیکې ونیسو. موږ د افغانستان په ګډون په هیڅ ګاونډي هیواد کې اډه نه لرو او باید د بګرام د بیرته نیولو پلان ولرو. د اسلامي امارت مرکزي ویان په یوې اعلامیه کې پر نړیوالو غږ کړی چې د افغانستان پر وړاندې معقول سیاست خپل کړي او د دې هیواد خپلواکۍ، ارضي تمامیت او د ملت خود ارادیت ته په درنه سترګه وګوري. په اعلامیه کې راغلي نړیوال د افغانان نه پرېږدي چې خپل هیواد کې د خپلې خوښې خپلواک اسلامي نظام ولري، تر څو د یو مستقل او سیال ولس په حیث له نړۍ سره مثبت تعامل ولري. امریکا وایي افغانانو ته د ویزو د ورکړې پروسه چټکوي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په تازه څرګندونو کې ویلي چې دوی د افغان کډوالو ستونزې درکوي او هڅه کوي دوی ته د ویزو د ورکړې پروسه چټکه کړي. سرچینو وایي چې له همدې امله یې تازه اقدامات پیل کړي دي. سو وکړی شي لا ډېرو افغانانو ته ویزې ورکړي. امریکا ټولو هغو کډوالو ته چې تازه امریکا ته تللي د 2 کلنو ویزو ورکړه پیل کړې ده، چې په دې موده کې به یې د اسنادو نور مراحل مخته ځي. له دې سره سره پر امریکا سختې نیوکې دي چې زرګونه افغانان یې وویستل، خو د دوی برخلیک لا هم نه دی معلوم او د امریکا په بیلابیلو ایالتونو کې له سختو ستونزو سره مخ دي. عراق کې د لاریونونو پر مهال 13 تنه وژل شوي دي. د عراق حکومت خبر ورکړی چې په پلازمینه بغداد کې د پولیسو او لاریون کوونکو ترمنځ نښتو کې 13 تنه وژل شوي او سلګونه نور ټپیان دي. راپورونه وایي چې دا کسان د عراق له امنیتي ځواکونو سره په خوډب کې وژل شوي او شاوخوا 1500 نور ژوبل شوي دي، چې د صحي مقاماتو په وینا اکثریت یې د شیعه سیاستوال مقتدا الصدر پلویان دي. په عراق کې له تاوتریخوالي ډک لاریونونه تېره ورځ له هغه وروسته پیل شول چې شیعه سیاستوال مقتدا الصدر اعلان وکړ چې له سیاست څخه لاس په سر کیږي. له دغه اعلان وروسته د هغه پلویانو د حکومت په مقر باندې برید وکړ. ځایي رسنیو خبر ورکړی چې مقتدا الصدر له خپلو پلویانو څخه غوښتي چې له لاریونونو او تاوتریخوالي څخه لاس واخلي. بلخوا چارواکي وایي چې د سی شنبه په ورځ ناوخته په عراق کې وضعیت لږ آرام شوی و. امریکا او ملګرو ملتونو په عراق کې د روان وضعیت په اړه اندېښنه ښودلې ده او له ښکېلو غاړو یې غوښتي دي چې له زغم څخه کار واخلي او ستونزې په خبرو حل کیږي. درنو کتونکو، د دې سات خبرې ټولګه تر همدې ځایه و. دا چې بیا مو په چوپړ کې حاضرېږم، تر هغې مو اجازه غواړم. ښې شېبې ولرئ.